السلام علیکم محترمو لیدونکو مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټډیو ته خره خلاص امید لرم چې تاسو ټول برات روغ او جوړ اوسئ په تیر لیکچر کې موږ د کمتیسیا پروګرام هغه مهمې برخې وپیژندلې راځو په دغه لیکچر کې موږ د هغه له جملې څخه یو هم ټایم لاین ده چې په هغه باندې خبرې کوو د هغه استعمال کومې برخې پکې شاملې دي او چیرې هغه برخې کاریږي نو راځئ چې پیل کړو که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلی یاست یا مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم، راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. دغه لاندې برخه د ټایملاین په نامه یادیږي، نو دغه ټایملاین په واسطه موږ کولی شو چې مختلف کارونه اجرا کړو، یعنی کولی شو چې ویډیو کې مختلف تغیرات راوړو، یو څه پکې اضافه کړو، یو څه ترې کټ کړو. موږ د کمتیسیا پروګرام په واسطه کولی شو چې مختلفې درسي ویډیوګانې جوړې کړو. نو مخکې له دې نه چې په ټایملاین باندې وغږیږو، زه به لومړی دلته تاسو سره یو څو ویډیوګانې شریکې کړم چې موږ کولی شو چې مختلفې درسي ویډیوګانې جوړې کړو د کمتیسیا پروګرام په واسطه. راځم دلته موږ سره یو څو دانې ویډیوګانې دي. لومړی به په ده باندې کلیک کړو، دا به پلی کړو. نو په دغه ویډیو کې موږ ګورو چې یوازې یو استاد ده او تختې ته ولاړ ده. یعنی که چېرته موږ داسې مضمونونه وي چې استاد ته ضرورت وي او تختې ته ضرورت وي، نو استاد کولی شي چې یوازې د یوې کمرې په واسطه موږ سره خپل هغه درسونه موږ سره شریک کړي. نو تاسو ګورئ چې and which members are under tension. It is basically a simple bridge structure. It's supported on both ends. نو د موږ سره لګیا ده د دغه ترس باره کې معلومات ورکوي چې دا ترس څنګه استعمالیږي او څنګه استفاده کیږي د دې څخه. نو دا یو قسم ته ویډیوګانې موږ کولی شو چې دا په کمتیسیا کې جوړې کړو. او دویم قسم ته داسې وي چې عملي کار وي چې زه دا پلی کوم دا ویډیو ده. دی ټوټل سټیشن دزګا د مکتب معرفي کوي، یعنی دا عملی برخه ده چې عملی برخه کې موږ کولی شو چې ویډیوګانې جوړې کړو. دلته یوازې تلیفون یا د کیمرې ته ضرورت ده چې څو هغه فلم برداري وکړي، هغه عکاسي وکړي. دا قسم نو مختلفو برخو کې کولی شو مختلفې ویډیوګانې په عملي برخو کې جوړې کړو، که هغه د طب برخه وي، انجینري برخه وي، نورې برخې وي. نو دغه موږ سره د عملي برخې ویډیوګانې وي. راځم بل داسې وي چې خالص استاد وي، یو پریزنټیشن یې جوړ کړی وي او هغه وړاندې کوي. لکه د مثال په ډول دغه یو استاد ده او غواړي چې د پریزنټیشن په ډول خپل هغه درسونه نورو سره شریک کړي. نو دا موږ د پریزنټیشن په ډول کولی شو چې دغه درسونه هم خپل شریک کړو. او که چیرې تاسو غواړئ چې هم خپل پریزنټیشن وړاندې کړئ او هم ستاسو هغه تصویر دې هم دلته راشي، نو هم کولی شي چې د کمتیسیا پروګرام کې دا هم جوړ کړئ. راځم د مثال په ډول دا قسم ته. السلام علیکم، ویلکم ٹو جی ایف ایکس منٹور، میں آپ کا ٹیچر عمران اور آج ایک مس د غواړي چې د یو پروګرام باره کې معلومات ورکړي. نو لومړی خپل تصویر راوړی ده، د هغې نه وروسته په هغه پروګرام کې د کار کوي. که چېرته موږ همدا رقم پریزنټیشن غواړو چې پریزنټ کړو، نو لومړی موږ کولی شو چې هغه خپل تصویر هم راوړو او خپل هغه پریزنټیشن هم کولی شو چې راوړو. لکه په دغه حصه کې، په دغه برخه کې موږ سره ګوري چې دی همدلته لګیا ده کمپیوټر کې کار کوي او همدلته هغه خپل تصویر راوړی. په دغه قسم موږ کولی شو چې که چېرته دا موږ پریزنټیشن وي، دلته خپل هغه تصویر هم راوړو. که چیرې زموږ دغه شاته بیکګراوند شین وي، شین کالر ولري که نه، یا مختلف کالر ولري، موږ کولی شو چې دا هم لرې کړو د دغه حصې څخه. نو دغه هغه ویډیوګانې وي چې موږ کولی شو د کمتیسیا په پروګرام کې دا یعنی ایډیټ کړو، یعنی په دغه قسم موږ دا ویډیوګانې جوړې کړو. نو اوس به راشو په کمتیسیا پروګرام کې به په دغه ټایملاین برخه باندې خبرې وکړو. کله چې موږ یو ریکارډ سیف کړو، نو دلته په دغه ټایملاین برخه کې موږ کولی شو مختلف تغیرات پکې راوړو، لکه هغه کوم استاد چې دلته خپل تصویر راوړی او لکه هغه قسم یا نور کوم غلطیانې موږ څخه شوي هغه ترې کټ کړو. د مثال په ډول زه دغه ریکارډ وړم.
دلته دغه ریکارډ داسې کشکاګم او دلته پرېږدم. نو دا ریکارډ ما سره دلته راغی. اوس د مثال په ډول کچیرې دغه زما پریزنټیشن وي، نو زه غواړم یو زما هغه تصویر دې هم دلته راشي. نو دلته تاسو په دغه برخه کې موږ سره ټرکونه موجود دي، ګوره ټرک 1 ټرک 2. نو په دغه برخه کې موږ کابل ټرک دلته خپل هغه ویډیو راوړو، نو کولای شو چې دلته خپل هغه ویډیو اضافه کړو، چې دا به زه په راتلونکي بل ویډیو کې په د باندې خبرې وکم. نو په دغه قسم موږ کولای شو چې دغه ویډیو جوړ کړو. راځو په دغه ټایملاین برخه کې موږ سره مختلف ټولز دلته موجود دي. لومړی چې دا موږ سره انډو ده، چې کنټرول زیټ شارټ کټ ده، یعنی زه اوس راځم د مثال په ډول دغه برخه ته راځم، او دا برخه غواړم چې دا برخه د دې څخه جدا کړم. نو دا موږ په اسپلټ په واسطه کولی شو چې دا برخه د هغې څخه جدا کړو. اسپلټ باندې کلیک کوم، دا برخه د دې څخه جدا شوه. ګوري داسې سلیک کوم او داسې راوړم، دا برخه د دې څخه جدا شوه. زه هم دغه کوم کار چې ما اجرا کړ، دا دې بیرته یعنی دا دې بیرته واپس شي، یعنی لغوه دې شي. دغه کار چې ما اجرا کړی بیرته راځم، کنټرول زیټ شارټ کټ ده، یعنی انډو باندې کلیک کوم. نو دا برخه موږ سره بیرته راغله، دلته وصل شوه. که بیا انډو وهم، هغه کوم دغه سپلټ کړی مې چې هغه هم د دجی څخه ختم شو. که بیرته زه ریډیو وهم، ریډیو بیا دی انډو هغه معکوس کار کوي. نو که چېرته زه بیا ریډیو وهم، نو دا یې سمه دلته وړې وه، دلته بیرته راغله. نو دا دواړه یو د بل هغه معکوس کار اجرا کوي. د هغې نه وروسته بیرته انډو کوم. بل موږ سره ده کټ. کټ څه دنده اجرا کوي؟ اوس د مثال په ډول دغه حصه زه غواړم سپلټ کړم، تر دغه سره سپلټ کوم، او دا حصه ټوله دغه سلیکټ کوم، دا هم سلیکټ کوم، ډلیټ دا حصه مې سلیکټ کړه. موږ کولی شو چې دا د خواته موف کړو. ګوره سلیکټ کوي او داسې کاش کوي. نو موږ سره دی موف کیږي، موږ سره موف شوه. او د کټ په واسطه اوس زما دغه ویډیو ده په دغه حصه کې ما څخه خراب شوې، چې په دې کې مختلفې بر غواړم چې دغه کوم غلطي چې ما څخه شوې اوس زه بلته راوړم. او دغه برخه ګوري، دغه برخه ما څخه غلطه شوې ده. نو راځم، غواړم چې دغه برخه ما څخه غلطه شوې دا دې ما سره کټ شي. راځم دغه سور برخه داسې کش کاږم تر دغه ایسې پورې، یعنی تر دغه ایسې پورې ما سره دغه برخه غلطه شوې ده. ګورې دغه کوم چې مالته سلیکټ کړې ده، د هغې نه وروسته راځه په کنټرول ایکس شارټ کټ ده، یعنی کټ باندې کلیک کړي. دا ګورې قنچی په شکل ده. نو دا برخه موږ سره کټ کیږي، هغه دا برخه موږ سره کټ شوه. ګورې داسې یو درس شکل ده. ګورې نو دا برخه موږ سره کټ شوه. د هغې نه وروسته بیرته کنټرول زیټ کوم، هغه د هغه کټ برخه بیرته لرې شوه. دا د کنټرول زیټ یعنی د انډو ټولس وظیفه وه. د باندې ډبل کلیک کسو، دغه برخه چې موږ سلیکټ کړې وه هغه د ان سلیکټ شي بیرته. دا و موږ سره کټ. نو ورپسې چې دا کاپي ده، چې کنټرول پلس سي شارټ کټ ده، غواړم دغه حصه د ما سره دغه حصه ورته سلیکټ کوم. دا دې ویم یو د دې څخه یو کاپي واخله. دغه حصه ماته سره دلته هم په کار ده، غواړم چې د دې څخه کاپي واخلم. راځم کاپي، او دلته بیرته راځم. د باندې به بیا ډبل کلیک وسو، دغه ساحه بیرته دغه شي. بیا راځم دلته، او دلته په پیسټ یا کنټرول وی باندې په کیبورډ کې چې شارټ کړی ده کنټرول وی. نو دا دغه حصه موږ سره دلته کاپي شوه، دلته راغله. ګوري همدغه حصه ده، دغه برخه ده، دلته موږ سره راغله. نو په دغه قسم موږ کولای شو چې یو برخه کاپي کړو، بل حصه کې پیسټ کړو، او بل چې دا موږ سره سپلټ ده. سپلټ په واسطه خو مخکې مو وویل چې یو برخه د بلې برخې څخه غواړو جدا کړو. اوس دا سلیکټ کوم، او دا برخه غواړم د دغه برخې دا برخه غواړم د دې برخې څخه جدا شي. راځم په سپلیټ یا اس په کیبورډ کې اس بټن چې دی د شارټ کټ ده، په دې باندې کلیک کوم. نو دا برخه د دې برخې څخه جدا شوه. ویډیو مې دا تر دغه ایسې پورې یوه برخه ده، غواړم دلته یو بل سره وړم.
دا قسم د داسې لیکوم دا حصہ ورته خالی کوم نو دلته بل څه غواړم چې د راشي بیا غین وروسته بیرته بیا زما مغه ریکارډ د راشي نو په دا قسم یو ویډیو اوسوسو برخه کولای شو اوس غواړم دا برخه د هم جدا شي سلیکوم سپلیټ یعنی مختلف برخه په یو ویډیو کې جوړول دي کنټرول زیټ کنټرول زیټ پرته کنټرول زیټ نو دا مو سره د سپلیټ دنده اوس کچیر ته موږ ګورو دا زوم چې ده هاخوا ته هغه اوله برخه موږ ته نه ښکاري کچیر زه په دغه ضربین شکل باندې کلیک کړم نو دا ما سره په اتومات ډول زوم کېږي ګوره هغه برخه چې نه ښکاره کېده دغه دلته راغله یو چې ده دغه د منفي علامه ده بل چې ده د مثبت علامه ده یعنی زوم آوټ او زوم ان دغه ټایم لاین موږ سره زوم ان او زوم آوټ کوي ګوره که دا مثبت علامه باندې کلیک کړم دغه ټایم لاین ما ته نور هم نږدې کوي غواړي دغلته یو ساؤنډ ده ډېر په دقیق ډول غواړي چې دغه برخه د موږ سره کټ شي نور هم زوم کې یعنی د ده په واسطه کولو چې دغه ټایم لاین ځان ته زوم کړو ګورئ هماغه برخه ده بیرته زوم ان کوم ګوره ډېره کوچنۍ برخه یې ونیوله په دغه قسم موږ کولی شو یو ټایم لاین ځان ته زوم ان او زوم آوټ کړو او د هغې نه وروسته به راشو بیرته په بله دغه لاندې دغه برخه کې موږ سره ټرک موجودې دي چې موږ کولی شو په یو ویډیو کې دا ټرکونه اضافه کړو اوس ګوره دویم ټرک ده دریم ټرک ده غواړې یو ویډیو دې ده تر دغه حصه کې ستا یو ویډیو ده غواړې چې دلته ستا هغه تصویر دې ورسره هم راشي یا کوم تدریس چې ته کوې نو دلته اضافه کوي په دغه ټرک کې راځي غواړې یو بل څه دې راشي بیا دلته اضافه کوي او دلته څلورم ټرک ته راځي چې دا به زه په بله ویډیو کې تاسو ته وښایم د هغې نه وروسته راځم دغه زما ساؤنډ ده ګورې آډیو ده د باندې که چېرته زه کلیک کړم نو چې موږ کولی شو دغه د ساؤنډ هغه درجه پورته کړو او ټیټه کړو که چېرته زه ټیټ کړم بعد حصې موږ نه هغه ساؤنډ موږ سره بیخي ټیټ ده غواړي هغه غږ دې بیرته جیک شي نو په دا قسم کولی شو چې هغه غږ کې هم تشې کټې کړو یا یې هم نو دا د هغې هغه لیول و چې کولی شي چې ټیټې کړي او پورته کړي بیرته کنټرول سایټ هغه عادي حالات کې دې صحیح وي د هغې نه وروسته نور خو به څه نه وي پاتې که چېرته زه دلته هر څه اضافه کوم دلته موږ سره راځي د مثال په ډول زه راځم دلته مثلا دغه کور زه دلته اضافه کوم نو موږ سره هلته راغی ګوري دلته موږ سره راغی ګوري دلته موږ سره راغلی کله چې موږ سره په دغه ټایم لاین کې هر څه سلیک وي نو په دغه کنویز برخه کې موږ سره هلته سلیک وي د مثال په ډول زه اوس دغه کور سلیک کوم دلته هم موږ سره سلیک شو راځم په دغه کې تغییر وړم لږ کوچنی کوم په دغه قسم موږ سره کوچنی کیږي یعنی دا نور د ډسپلی په برخه کې نور کار چې موږ اجرا کوو هغه ټول په کنویز برخه کې کیږي چې د باندې بیا وروسته خبرې وکړو نو کله چې زما ویډیو دغه حصې ته رسیږي نو دغه کور برخه پکې هم راځي زه دا پلی کوم بعد حصې موږ نه خراب شوي کټې کړو یا یې هم وصل کړو یو بل سره ګورئ په دغه برخه کې موږ سره دغه کور راغی چې دا مختلف افکټونه کولی شو چې په دغه کور باندې اپلای کړو چې دا به بیا وروسته خبرې پرې وکړو د هغې نه وروسته زه راځم که چېرته زه غواړم همدغه کور سلیک کړم او داسې ورته امتداد ورکړم یعنی تر ډېره د ویډیو تر اخره حصې پورې موږ سره دا کور همدلته ښکاره شي راځم داسې کشکاږم این تر دغه حصې پورې راوړم ګورئ نو دغه کور به د ویډیو تر اخره پورې موږ سره دلته راشي بیرته غواړی بیرته د کوچنی شي دا راوړی بیرته کوچنی کولی شي نو دغه و موږ سره د ټایم لاین برخه چې نن مو پرې خبرې وکړلې نو د نن ورځې دپاره به همدومره درس بس وي که چېره کومه پوښتنه تاسو ته پیدا کیږي نو په کمنټ کې ولیکئ انشاءالله چې جواب به درکوو تر بیا ښه وخت د خدای په امان.